خوست کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو په بیو کې له هغه وروسته لوړوالی راغی چې په ټولنیزو رسنیو کې د ډالر ارزښت خلکو د افغانیو په مقابل کې په خپل سر لوړ یاد کړ. په ښار کې د یاد کار د مخنیوي په موخه د نرخونو کنټرول او احتکار کمیسیون لومړی اعلامیې خپرې کړې او ورپسې یې عملي اقدام ترسره کړ چې خلکو یې تود هرکلی وکړ. دا یو څو ورځې مخکې خو روټونه ډېر جګ شوي وو، لوړ شوي وو. اوس الحمدلله دولت اجرات وکړه، هغه روټونه یې عادي حالت ته راوسه، روټونه یې کنټرول کړل. موږ د دولت څخه ډېره مننه کوو یا منندوی یو چې په راتلونکي وخت کې دغه اجرات بیا وکړي او خلک خپل سر هغه ته پرېږدي نه دي چې هغه روټونه بیا لوړ کړي. موږ د دولت نه په دې برخه کې ډېر خوشحاله یو. دغه اقدام چې دی د میکستای او دغه نیک ګامې دی ښه په اصطلاح یو ښه ذریعه ده د هېوادولۍ پوره چې نرخونه څومره کنټرول شي د هغې پوره دغه کاروبار هم ښه کېږي او دغه ښاري خلک البته دغه اطرافي خلک دا د دوی اقتصاد ورسره ښه کېږي او دوی خوشحالېږي د داسې د یو قدم نه د داسې یو زیري نه واقع چې د خلک خوشحالېږي متاثره کېږي خلک خوشحال دي. دغه ګام میکستایي باید په دانه جدي کور وشي. ورته وخت کې د صرافانو د اتحادیې مسؤلین وایي که په هیواد کې راکړه ورکړه په افغانیو سره ترسره شي افغانۍ به خپل ارزښت وساتي او له نورو تجارانو غواړي چې راکړه ورکړه دې په افغانیو سره ترسره کړي. خپل هیواد کې خپل افغانۍ باید وکړي نه پردی باید. مونږ ان شاء الله بانکي طرفه چې مونږ ته څه هدایت وشي مونږ په هدایت سره سم په مخ ځو. مونږ ته دا هدایت بار بانک نن کېږي چې خپل افغانۍ هویت وساتي او خلکو ته اطمینان ورکړي. افغانۍ ان شاء الله په خپل حال به درېږي. دوی دا کوشش کوي چې ډېر لوړ ټایم نه پرېږدي مې حکومت په خپل راکړه ورکړه په افغانۍ وکړو نه په بله روپۍ. موږ افغانۍ په خپله نرم هغه پیدا کړو ارزښت پیدا کړو چې تجاران مخ واړوي دوکانداران په خپل افغانۍ باندې راکړه ورکړه وکړو. بلخوا د نرخونو د کنټرول او احتکار کمیسیون مسؤلین وایي اوس په ښار کې د توکو بیې عادي حالت ته راګرځېدلي او چاته به اجازه ور نه کړي چې په خپل سر د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې لوړې کړي. د نرخونو کنټرول کمیسیون اعلامیې خپرې کړې او بالاخره ورته ومویل چې څوک په خپل سر نرخ جګ نه کړي. بیرته د حالات عادي حالت ته راغی، بالکل کنټرول شو. اوس انشاءالله هیڅ مشکل نشته. موږ هیڅ چاته اجازه نه ورکوو چې د خوراکي غیر خوراکي توکو بیې لوړې کړي په خپل سر. خوست میشت له دولته غواړي چې د نرخونو کنټرول او احتکار په برخه کې خپلې هڅې همداسې جاري وساتي. له کاروباریانو تجارانو بیا غواړي چې په خپل سري توګه د توکو په بیو کې لوړوالی نه راولي. احسان الله باور، امید رادیو، خوست.